بسم الله الرحمن الرحیم. نن په ډیټابار باندې کار کوو. څنګه کولای شو و ډیټا ته ډیټابار تعریف کو یا طرح کو. دلته یو مثال په نظر کې نیسو. د افغانستان یو ساختماني شرکت غواړي د هیواد په بیلابیل ولایتو کې د اوبو پر بندو باندې کار وکړي. دلته پروجیکټ لرو. پروجیکټ لاندې د دغه پروژو نومونه ذکر شوي دي: سلما بند، بخشاباد بند، کجکی، داله، چک، شاروس، سروبي، نغلو، سلطان، کمال خان، همداسې تر اخره پورې شاتوت بند دی. د هغه مخته دلته موقعیتونه لیکل شوي دي چې کوم پروژه چې ساختماني شرکت مخته وړي په کوم ځای کې موقعیت لري. هرات سو، فراه سو، هلمند سو، همداسې تر اخره پورې کابل پروژه ده. و مخته اسټیټس لیکل شوي دي. آیا دا پروژه مکمله شوې ده، په جریان کې ده، یا د ځینو خنډونو له امله کار یې درېدلی دی. دلته دغه اوله پروژه چې څنګه تاسو ګورئ سلما بند دا مکمله شوې ده و مخته د 100% لیکل شوي دي. یعنې په دې معنا چې دا پروژه مکمله شوې ده، نور په دې پروژې باندې کار نه کیږي. دا نور چې وګورئ ټوله ان پروګرس دي، یعنې په جریان کې دي. د هرې پروژې او مخته یې سلنه لیکل شوې ده چې کار یې څومره مخته تللی دی. بخشاباد بند چې دی 60% کار شوی دی. کجکي 15% کار شوی دی. همدا رقم تر اخره شاتوت 38% کار شوی دی. اوس زه غواړم دا خپله سلنه چې ده په ډیټابار کې هم ښکاره کړم. څنګه کولی شم دغه سلنه و ډیټابار ته تغیر کړم؟ راځم دا انتخابوم، رایټ کلیک باندې کوم، فورمټ سیلز ته ځم. په فورمټ سیلز کې بورډر انتخابوم. بورډر نه وروسته راځم یو رنګ انتخابوم، زرغون رنګ. دغه لاین ورته انتخابوم او وروسته ورته وایم چې انساید چې مې ورکړي اوکې کوم یې. اوس څنګه چې تاسو ګورئ دغه لاینونه چې په مابینځ کې دي دې ته یې زرغون رنګ ورکړي. دا مې ولې زرغون رنګ ورکړي؟ زرغون رنګ په دې خاطر دې لاینو ته ورکړي چې زه غواړم کوم ډیټابار چې دغه ډیټا ته اضافه کړم هغه هم په زرغون رنګ وي. که تاسو بل رنګ ورته انتخابوئ بیا کولی شئ دغه لاینونه چې دي هغه رنګ ته واړوئ. په هر صورت اوس د دویم ګام دپاره راځم بیا دغه ډیټا انتخابوم. فورمټ سیلز ته ځم. فورمټ سیلز کې نیو رولز انتخابوم. په نیو رول کړکۍ کې اول آپشن خپل اتومات یعنې بای ډیفالټ ټاکل شوی دی. فورمټ آل سیلز بیسډ آن دیئر والیوز. په دې کړکۍ کې دویم کار چې باید وکړو هغه دا ده چې فورمټ سټایل کې دغه مینو را خلاصه کړو. دلته ډیټابار انتخاب کړو. ډیټابار چې انتخاب شو په لاندې برخه کې مینیمم او مکسیمم والیوز ورته انتخابوو. په ټایپ کې نمبر ورته انتخابوو د دواړو دپاره او لاندې والیو ورته انتخابوم. د مینیمم دپاره 0 والیو ورکوم او د مکسیمم دپاره 1 ورکوم. یو په دې معنا یعنې 100%. اوس د ډیټابار لپاره زه غواړم رنګ ورته انتخاب کړم. مخکې چې ما هلته لاینونه تغیر کړله یعنې زرغون رنګ مې ورکړي، دلته هم زرغون رنګ ورته انتخابوم. کله چې رنګ ورته انتخاب شو مخکې تر دې چې اوکې ته نه ووهم ټول آپشنونه چیک کړئ چې سم صحیح شوي که یا. وروسته اوکې ته نه ووهم. اوکې بټن چې مې ووهه دلته زما و ډیټا ته ډیټابار ورکړي. اوس که دلته 60% بخشاباد بند دی انجینر وایي چې د دې کار مکمل شوی تقریبا 90% کار یې مکمل شوی دی. دا ډیټا چې د اپډیټ کړه. اوس که زه راځم 60% و 90% ته اړوم کله چې زه د انټر بټن وهم ډیټابار خپله ورسره تغیر کوي. پخوا کوچنی دغه ډیټابار و اوس اوږد شو. دا د ډیټابار د طرحه کولو طریقه وه.